اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زمونږ د CCNA شپږم نمبر لیکچر کې چې کومه پریکټیکل د IP ایډریسینګ سٹارټ اغسته و چې دغه کې منګه ایډریسینګ ویل دغه دویمه حصہ ده. فرست منګه IP ایډریس پیژنو، سیکنډ به ان شاء الله منګه میک ایډریس پیژنو او بیا منګه پورټ ایډریس پیژنو. نو پرون منګه IP ورژن 4 خبره کړې و چې IP ورژن 4 زموږ سره یو ایډریس ته چې د دې ایډریس کار دا دی چې دا په یو نیټورک کې یو ډیوایس ته یونیک آئیډنټیفیکیشن ورکړي او دغه ډیوایسز ډیټا د یو ډیوایس نه بل ډیوایس ته وړي. انټرنیټ پروتوکول له دغه پروتوکول بیا زموږ سره ایډریسز یوز کوي. زموږ سره دوه ټایپس ایډریس دي، یو IP ورژن 4 یو IP ورژن 6. اوس به موږ خبره د IP ورژن 4 کوو، فیوچر کې به ان شاء الله موږ بیا د IP ورژن 6 خبره کوو. نو منګه پرون ویلو چې زموږ سره غرین سٹارټ د 000 نه سلور پورشن کې 255 باندې اینو او بیا دغه منګه س کلاسز ویل س پبلک پرایویټ هم ویل. دغه نه پس بیا منګه سبنیټ ماسک کو پیژاندو او دغه نه پس بیا منګه باینری ټو ډیسیمل کنورژن وکړو. په دغه کې زموږ نه سلک زیات دغه پاتې شیو ټاپک نیمو. هر کله چې یو IP ایډریس د IP ایډریس زموږ سره کلاس چې کوم دی د کلاس C د کلاس B یا د کلاس A ار یو رینج زموږ سره، نو هغه کې زموږ سره رینج د 0 نه سٹارټ کیږي 255 پورې. څنګه سٹارټ کیږي؟ لیټ سپوز زما سره یو IP د 192.168.0.0 د دې نیټورک اخیری IP به 192.168.0.255. نو دلته دا 255 هم زه نشم یوز کولای او دا 0 زه هم نشم یوز کولای. دې ته نیټورک ID وای یا نیټورک IP وای، نیټورک IP یا نیټورک ID. او دې ته چې کوم دی براډکاسټ IP یا براډکاسټ ID ته وای. دا ایډریس چې کوم دی د براډکاسټ کمیونیکیشن لپاره پکاريږي. دا زو کمپیوټر ته نشم اساین کولای. او دا نیټورک ID چې کومه دا د ټوټل نیټورک آئیډنټیفیکیشن د دې نه کیږي، موږ په تیوري کې ویلي دي. او دا راوټر یوز کوي. نو راوټر دا یوز کوي او پروتوکولز چې کوم دي د براډکاسټ کمیونیکیشن لپاره دا یو ایډریس یوز کوي. د دې په منځ کې چې څومره زموږ سره ایډریسز دي هغه د 1 نه والا د 254 پورې دا ټوټل زموږ سره یونیکاسټ ایډریسز دي. یونیکاسټ ایډریس منګه کمپیوټر ته اساین کولای شو، نیټورک ID نشو اساین کولای. فرست IP او لاست IP په یو نیټورک کې په یو نیټورک رینج کې کزویم یو کلاس کې شو یا په یو IP کې زموږ سره دوا سپیشل ټایپ اف ایډریسز دي. کم ایډریس دي، یو اوله د IP او یو اخیره د IP. لکه دا 0 زموږ سره سٹارټ شي د 1 2 3 دا سی وزي اپ ټو 255. نو اخیری IP ته د یو نیټورک هغه ته نیټورک براډکاسټ ID وای او دیتا نیټورک ID وای. فرست نیټورک ID او لاست براډکاسټ ID. دامزه کمپیوټر ته شمه اساین کوله، دا همزه کمپیوټر ته شمه اساین کوله. د دې په منځ کې چې کوم دي د 1 نه والا 254 پورې دا منګه ډیوایس ته اساین کوله شو، په دې باندې بدی کمیونیکیشن کوله شي. خا نیټورک ID زموږ سره کله څنګه راځي د پر رولز دي چې کله زموږ سره په هوست پورشن کې په دې پورشن کې ټوټل بیټس اف شي هغه د سره ریپرزینټ کیږي، هغه نیټورک ID ریپرزینټ کیږي 2 سلور شپږ و اته. او کله چې زموږ سره په هوست پورشن کې په دې پورشن کې مکمل بیټس ان شي نو دې زموږ سره براډکاسټ ریپرزینټ کیږي. دا براډکاسټ دی او دا نیټورک ID دا نیټورک IP دی ته ویل شي. نو دا راوټر یوز کوي، دا چې کوم دی دا راوټر یوز کوي او دا اخیری چې کوم دا پروتوکولز یوز کوي. مختلف پروتوکولز دي هغه به براډکاسټینګ کوي. دا غي براډکاسټ کمیونیکیشن لپاره د کمرنت ایډریس یوز کوي. دا د یو نیټورک اولی او اخیری دا دوا IP نه ریزرو شوی دي. د براډکاسټ لپاره اخیری IP یوز کیږي او د نیټورک آئیډنټیفیکیشن لپاره راوټر یوز کوي. نور دا سی ډیوایسز دي چې هغه یوز کوي. نو هغه فرست IP یوز کوي. دا فرست IP ته نیټورک ID وای، لاست IP ته براډکاسټ ID وای. بیا د سبنیټ ماسک کوم وینو دا پرون منګه سبنیټ ماسک ویلو چې سبنیټ ماسک څه کار کوي. دا هوست پورشن او نیټورک پورشن د یو بل نه ډیفرنشیټ کوي. د کې آن بیټس ما د نیټورک پورشن خای لکه لیټ سپوز دا 10.0.0 یو نیټورک دی او د 255.0.0.0 سبنیټ ماسک دی. دلته 172.16.0.0 د دې سبنیټ ماسک دی 255.0.0. د دې نه علاوه د 192.168.0.0 د دې سبنیټ ماسک دی 255.255.0. نو دا ماته دا شو کوي چې دا زموږ سره نیټورک پورشن دی. دا درې هوست پورشنز دی په کلاس A کې.
په کلاس بی کې زمونږ سره 2 نیټورک پورشن دي او 2 هوست پورشن دي مطلب دا چې په یو نیټورک کې زدا هوست پورشن چې کوم دي دا چینج کولای شم دا چینج کولای شم دا درې چینج کولای شم دی و کمیونیکیشن کوي ډایرکټلی دې کې د راوټر ضرورت نشته او دې کې زموږ سره دا نیټورک پورشن دی دا نیټورک پورشن دی دا نیټورک پورشن دی نیټورک پورشن او هوست پورشن دا پورشن زه چینج کولای شم نو د 1 نواله 254 پورې کمپیوټرې به د یو بل سره کمیونیکیشن کولای شي وداوټ using a router د راوټر نه بغیر چې کوم دی ډایرکټ به کمیونیکیشن کولای شي او که زما سره نیټورک پورشن چینج شو نو دا بیا یو نیټورک دی د 0 والا بل نیټورک نو دی په منځ کې بیا یو راوټر لګوم د راوټر په ذریعہ به دی کمیونیکیشن منګه کو په کلاس A کې 8 بټس نیټورک د پاره دی کلاس B کې 16 بټس نیټورک د پاره دی او په کلاس C کې زمونږ سره 24 بټس چې کوم دی هغه د نیټورک د پاره دی دا سب نیټ ماسک چې زده نوټیشن کې لیکم لگا مونږ دا وایو یو آی پی دا لکه 10.0.0.0 دا سب نیټ ماسک مونږ په عام حالاتو کې دیسي لیکل شو 255.0.0.0 نو دیتا سټانډرډ نوټیشن وای دا کم دا سب نیټ ماسک چې ما ولیکو دیتا سټانډرډ نوټیشن وای عام کمپنیانو ته چې مونږ لاړ شو هغه دا سټانډرډ نوټیشن نه لیکل عموما ال داسې لیکل کیږي نو د دې نه څه مطلب دی د دې نه مطلب دا دی چې دا مونږ ته نیټورک بیټس ښایي په یو سب نیټ ماسک کې آن بیټس نیټورک ریپرزینټ کوي آف هوست ریپرزینټ کوي نو دلته دا ان شوی دي نو دی وایي چې دی کې 8 بیټس د نیټورک د پاره دي د کلاس بی زمونږ سره دا 772.16.0.0 او دا غي سب نیټ ماسک 255 مطلب دا چې دلته ټوټل بیټس ان شوی دي په دوه پورشنو کې او په دوه پورشنو کې آف دي خدا په اصل کې دا سینه لیکل کېږي دا ما چې څنګه لیکل دي دا /16 دیتا پریفکس نوټیشن وایي دیګه مونږ ته دا شو کېږي چې دلته 255 دي دلته 255 دي مطلب دا چې 16 بټس پکې د نیټورک د پاره دي او اخوا چې آف څومره بټس دي هغه د هوست د پاره دي مطلب دا چې دلته 255.0.0 د کلاس B کا تاسو اکثر د کلاس C اکثر وینئ 192.168.0.0 نیټورک او هغه /24 لیکل شوی نو دې نه مطلب دا دی چې دا بیټس پکې د نیټورک د پاره دي دا بیټس پکې د نیټورک د پاره دي دا بیټس پکې د نیټورک د پاره دي دا د هوست د پاره دي دا نیټورک بیټس با د لیفت سایډ نه رائټ سایډ ته کاونټ کیږي نو دا زموږ سره کم دا نوټیشن دی د نوټیشن ته پریفکس نوټیشن وای دا پریفکس نوټیشن دی پریفکس او کدا سي سلیش ویلیو نه او دا سي منګ لیګو نو د زموږ سره سټانډرډ نوټیشن دی ته وای بل زموږ سره کلاس فول کلاس لیس اډرس دی کلاس فول هغه چې باقي سبنیټ ماسک نه چینج شوی کې سبنیټینګ نه شوی هغه کې ویل اس ام نه شوی سبنیټینګ څه شی دی ویل اس ام څه شی دی مخکې زموږ ان شاء الله ټاپک در روان دی او وبوایو نو هغه اډرس چې باقي کې سبنیټینګ نه شوی هغه ته کلاس فول اډرس وي او کله چې بګي سبنیټینګ وشو هغه زموږ سره کلاس لیس اډرس شو دا غي کلاس نامعلومه شو لکه لیټ سپوز زبویا چې دا زموږ سره د کلاس A یو آی پی دا او دا غي په عام حالاتو کې 255.0.0.0 دا غا سبنیټ ماسک دی ډیفالت خو لیټ سپوز مونږ وایو چې دا زموږ سره 255.252 شو نو آی پی زموږ سره د کلاس A دا او سبنیټ ماسک دا غي د کلاس C نه هم ډیفرنٹ دی نو دا زموږ سره کلاس لیس شو د څه اډرس ته د کلاس نامعلومه شو او د دې بیا په سټانډرډ نوټیشن کې دا لیکل کېږي او پریفکس کې د دې چې کوم دي زموږ سره 30 لیکل کېږي دا مطلب دا دی چې 30 بټس په دې اډرس کې نیټورک د پاره دي او 2 بټس په کې د هوست د پاره دي دا خبره به ان شاء الله مونږه بیا فیوچر کې ایکسپلین کو چې کله مونږه سبنیټینګ وایو نو په سبنیټینګ یو بیا تاسو پوهیږئ چې څنګه به کې بټس د زیات شو څنګه به کې دا کم شو او سبا کې نیټورک د پاره را سبا کې د هوست د پاره له خو تاسو او دې ته بیا سیډر وای خام دا چې سبنیټ ماسک دا غي چینج او بیا خو مونږ په دې پریفکس ټایپ فارمیټ کې لیکو نو دې ته سیډر هم ویل شي CIDR کلاسلیس انټر ډومین راوټینګ ورته ویل شي سیډر نوټیشن دی ته ویل شي چې کله دا سبنیټ ماسک چینج شي نو په دې حالاتو باندې ته بیا سیډر ویل شي دغه سه 192.168.0.0 د دې ډیفالت سبنیټ ماسک 255.255.0 دی خو لیټ سپوز مونږ وایو دا چینج شو زمونږ سره او دا شو 248 دا سیمنګ دا ویل چې دا زموږ سره /29 مطلب دا چې 8 بټس دلته دي 8 بټس دلته ان شوی 8 بټس دلته ان شوی دي او 15 بټس چې کوم دي هغه زموږ سره دلته ان شوی دي
نو 8 8 8 او 5 دا 24 اور 5 29 نو 29 بټس پکې د هوست د نیټورک لپاره دي او باقی 3 بټس چې کوم دي هغه د هوست لپاره دي. په دې به ان شاء الله موږ په ډیټیل باندې خبره کوو مخکې فیوچر کې په سبنیټینګ کې ځکه مخکې پریکټیکل کار را روان دي. نو د نن ورځې پورې موږ د آی پی ایډریسینګ دا سو کانسپټ وایو او موږ په ځان پوهیږو چې آی پی ایډریس زموږ سره سره لپاره سټینډ دی او آی پی ایډریس لاجیکل ایډریس دی چینجیبل ایډریس دی کنفیګریبل ایډریس دی. سټیټیک ایډریس او آی پی ایډریس څه کار کوي یو پبلک آی پی دی او پرایویټ موږ په لوکل ایریا کې یوز کوو پبلک آی پی موږ په وایډ ایریا باندې یوز کوو. په دې باندې موږ ته د انټرنیټ فیسیلیټي هم راځي او که زه د خپل نیټورک دلته یو ډیوایس دی زما سره یو ویب سرور دی یا نیټورک دی دا په وایډ ایریا باندې کنیکټ کول غواړم یا دا څوک اکسس کی یا دینا څوک بل نیټورک اکسس کی نو دا لپاره چې کوم آی پی په وین باندې یوز کیږي هغه ته پبلک آی پی ویل شي. پرایویټ رینج په کې دا دی د دې نه اخوا د سره ټول پبلک راځي پرون منګه ویل د بل لیکچر تاسو دوباره اورئ نو پبلک او پرایویټ به تاسو ته د بیا پہچان وشي. د دې نه پس زمونږ سره آی پی ایډریس وشو لاجیکل ایډریس ته چینجیبل ایډریس ته کنفیګریبل ایډریس ته او د منګه کمپیوټر ته اساین کولای شو. بل زموږ سره ایډریس دی هغه ته میک ایډریس وای میډیا ایکسس کنټرول ایډریس. میک ایډریس څه دی میک ایډریس زموږ سره 48 بټس ایډریس دی او هر ډیوایس چې پاغه کې یو لین کارډ هر کمپیوټر کې لین کارډ دغه یو بلټن په دغه باندې یو چپ راځي پاغه چپ کې دغه ایډریس د کمپنی دا سایډ اپ بایند شوی دغه ته میک ایډریس وای د 48 بټس او 48 بټس کې چې کوم دا ریپرزینټ کیږي 0 to 9 A to F دا په هیکزاډیسیمل فارمیټ کې دی. بیس 16 نمبر دی ته ویل شي بیس 16 دا زموږ سره دا سره ریپرزینټ کیږي لکه زه به ویم چې زموږ سره لیټ سپوز یو میک ایډریس دی هغه A B C ډبل فل کولن 1 2 3 4 فل کولن او A B 1 4 دا سي زموږ سره دا میک ایډریس چې کوم دی هغه ریپرزینټ کیږي او دا سي منګه دا پیژندل شو 16 بټس دلته 16 بټس دلته 16 بټس دلته دلته په هیکزاډیسیمل فارمیټ کې دا ریپرزینټ کیږي نو هر یو هیکزاډیسیمل فارمیټ کې چې کوم ډیجټ دی دا غي ویلیو زموږ سره څه شي راځي 44 بټس نو 44 چې کله زموږ سره دلته یو ځای 16 دلته دی 16 دلته دی 16 دلته دی د هیکزاډیسیمل یو هندسه کې یو ډیجټ کې زموږ سره څومره یو کریکټر کې زموږ سره 4 بټس سی نو دلته 16 16 16 16 3 48 48 بټس ایډریس دی او دا یونیک ایډریس دی. دوه ډیوایسز داسې په دنیا کې نشته دی چې دا غو سیم میک ایډریس وي. میک ایډریس زموږ سره څه دی یونیک دی او دا نان چینجیبل دی دا سټیټیک دی دا چینج کیږي دا غي د لپاره خپل ټیکنیک دی خو هغه سافټویر باندې چینج کیږي فلش کیږي. نارمل حالاتو کې عام یوزر یا عام ایڈمنسټریټر نیټورک ایڈمنسټریټر نیټورک انجینیر دا داسې نشي چینج کولای ضرورت نشته چې موږ دا چینج کو. نو میک ایډریس او د لیر 2 باندې کمیونیکیشن کوي دا آی پی ایډریس چې کوم دی په لیر 3 باندې کمیونیکیشن کوي راوټر یوز کوي لیر 3 باندې نیټورک لیر باندې چې کوم کمیونیکیشن کیږي آی پی ایډریس یوز کوي په ډیټا لینک لیر باندې کله کمیونیکیشن کیږي سوئچینګ کیږي نو دا غي د لپاره میک ایډریس یوز کیږي او د راوټینګ د لپاره آی پی ایډریس یوز کیږي. راوټینګ څه شی دی سوئچینګ څه شی دی لیر 2 لیر 3 دا او اس آی ماډل کې ان شاء الله مخکې روان دي هغه کې به وایو. بل زموږ سره یو ایډریس دی او درې ټایپ ایډریس دی آی پی ایډریس میک ایډریس پورټ ایډریس دا درې قسمه ایډریس چې کوم دي دا کمپیوټر یوز کوي په دې باندې هغه کمیونیکیشن کوي چې په دې کې یو ایډریس هم میسي نو کمیونیکیشن زمونږ نشي کېدی. دا 3 ټایپس ایډریسز دي. ها پورټ ایډریس خبره کو پورټ ایډریس څه کار دی پورټ ایډریس په یو کمپیوټر کې نیټورک اپلیکیشن چې کوم دی یا یو سرویس یونیک آئیډینټیفای کوي په یو اول نیټورک کې یو ډیوایس آئیډینټیفیکیشن په آی پی ایډریس باندې کیږي بیا په دغه نیټورک کې دننه د ډیوایس آئیډینټیفیکیشن په میک ایډریس باندې کیږي دغه سی بیا په د ډیوایس کې سپیسیفیک سرویس آئیډینټیفیکیشن چې کیږي هغه زموږ سره په پورټ ایډریس باندې کیږي. زه به تاسو ته د دې یو اگزامپل درکم چې دلته زما سره یو کمپیوټر دی او دلته یو سوئچ دی دا کمپیوټر دلته د دې سوئچ سره کنیکټ دی او د دې سوئچ سره دلته یو سرور دی په دې سرور باندې د ویب سرویسز چې کوم دی هغه انسټال لی اف ټی پی په انسټال لی دا غینه علاوه په دې باندې بزوی ما چې اس کیو ایل سرویس انسټال لی او میل سرویسز په هم انسټال لی
نو وس دا او د دې سرور آی پی دا لیټ سپوز 10.0.0.1 او د دې کمپیوټر آی پی دا 10.0.0.2 دا کمپیوټر دا سرور ایکسس کول غواړي نو چې کله ریکوست د دې کمپیوټر نه راشي سرور دا نو سرور به وګوري چې په دې کې کله منګه دا ایډریسینګ وایو غنا په دې کې زمون سره ډیټا صدای داسې ټایپ کی د ډیټا زمون سره یو هیډري دیتا هیډر وای او دیتا ډیټا پورشن وای د لاندې ډیټا پورشن دی دلته زمون سره ډیټا او دلته زمون سره هیډري نو په دې هیډر کې مختلف قسمه انفارمیشن خو زه بس سیمپل راواله ما چې په دې هیډر کې زمون سره سورس آی پی شوا او ډیسټینیشن آی پی شوا او سورس میک شو او دا سي ډیسټینیشن میک شو او دا سي زمون سره سورس پورټ او ډیسټینیشن پورټ اصل کې دا پورټ د آی پی نه بره پکار دی ډیسټینیشن پورټ ها سورس آی پی بدا کمپیوټر و چې زما دا سورس میک ایڈریس زما دی سورس پورټ ایڈریس زما دی ډیسټینیشن آی پی دا ډیسټینیشن میک ایډریس په دې کمپیوټر یو خپل میک ایډریس او ډیسټینیشن پورټ د دې هر ویب سرویسز د لپاره خپل پورټ نمبر دی اف ټی پی د لپاره خپل اس کیو ایل د لپاره خپل میل سرور د لپاره خپل که پورټ نمبر زما سره نه وي نو بیا به کمپیوټر کنفیوز کېدی چې زه ډیټا مال رااله ریکوست راغی نو هغه کمپیوټر په نور ایډریسز باندې نه پوهېږي هغه پورټ نمبر ته وګوري چې په کم سرویسز ما سره کمیونیکیشن شوی دی او کم سرویسز خلک ایکسس کول غواړي نو د هغې ریسپانس به ورکوي نو دا د څه په ذریعه باندې کېږي د پورټ په بیس باندې کېږي که دا پورټ ایډریس پکې نه وي نو دې ته څه پته لګي چې زما سره ویب سرویسز ورکول دي د ویب دپاره کمیونیکیشن کول دي د اف ټي پي دپاره ډیټا رااله د اس کیو ایل دپاره رااله د میل دپاره رااله د اوریکل دپاره رااله دا هر اپلیکیشن یا دا هر سرویسز چې کوم دی دا په څه باندې آیډنټیفای کېږي په یو سپیسیفک سرور یو سپیسیفک کمپیوټر کې دا په پورټ ایډریس باندې ډیفرنشیټ کېږي آیډنټیفای کېږي بیا د پورټ ایډریس زموږ سره درې ټایپس دي یو ته ډاینامیک پورټ ایډریس وای یو ته پورټ ایډریس چې کوم دي هغه زموږ سره دغه نه سٹارټ دی د 0 نوال د 65535 پورې ایډریس زموږ سره درې ټایپس دي کم ایډریس دي پورټ ایډریس آی پی ایډریس میک ایډریس پورټ ایډریس چې کوم دی هغه ډاینامیک دی چینجبل دی او د سره پاره یوز کیږي نتورک اپلیکیشنز یوز کوي لکه دا نتورک اپلیکیشنز دي دا غینه علاوه زموږ سره آی پی ایډریس ته ډاینامیک دی چینجبل دی میک ایډریس چې کوم دی هغه ناٹ چینجبل دی سټیټیک دی پورټ ایډریس رینج زموږ سره سٹارټ کیږي د 0 نواله د 65535 پورې په دې پورټ ایډریس کې زموږ سره درې ټایپس دي یو ویل نون پورټ ایډریسز دي چې رینج زموږ سره سٹارټ دی وول رینج د پورټ ایډریس زموږ سره د سن سٹارټ دی د 0 نواله د 65535 پورې 0 نه رینج سٹارټ دی د 65535 پورې بیا په دې رینج کې څنګه چې د آی پی ان کلاسز ته ډیوایس شوي دي داسې د رینجونه هم پورټ ایډریس ټایپس ته چې کوم دي هغې ته ډیوایډ شوي دي فرست ته ویل نون پورټ ایډریسز وایي الریډي تیوري تاسو لیکلي ده سیکنډ ته رجسټرډ پورټ ایډریسز وایي تھرډ ته ډاینامیک پورټ ایډریسز وایي ویل نون پورټ ایډریسز چې کوم دي هغه ویل نون پروټوکولز یوز کوي لکه ایچ ټي ټي پي یو خپل پروټوکول دی او هغه ایچ ټي ټي پي پروټوکول په بیس باندې یو پورټ نمبر یوز کیږي کمپیوټر چې کله ډیټا لګي نو هغه پورټ نمبر ته ګوري چې کم پورټ دی نو د هغې لپاره هغه ډیټا ریسپانس هغه ورکوي د ایچ ټي ټي پي زموږ سره 80 پورټ نمبر دی اف ټي پي داسې پورټ نمبر دی 20 21 چې کوم دی د ډیټا ټرانسمیشن لپاره 20 د کنیکشن اسټیبلیشمنټ لپاره یا هغه اتنټیکیشن چې کله کوي نو د هغې لپاره ټیلنیټ بیا 23 یوز کوي اس اس ایچ 22 یوز کوي پاپ 3 110 یوز کوي اس ام ټي پي 25 یوز کوي ډي ان ایس زموږ سره 53 یوز کوي نو د 0 نه والا د 0 نه د 1023 پورې دا رینج چې کوم زموږ سره راغلی دی نو دې ته ویل نون پورټ ایډریس رینج وایي کم یو دی زموږ سره ویل دا ویل نون پورټ ایډریس دی او دا الریډي ویل نون پروټوکولز ته اساین شوي دا یو څو درته ما وویل او دینه زیات چې تاسو کله ویکیپیډیا کې وګورئ ګوګل ته لاړ شئ زموږ سره ډېر زیات پروټوکولز یو هر پروټوکول په بیس باندې یو پورټ نمبر یوز کوي
او دا یو پروتوکول نشته چې هغه پورت نمبر نه یوز کوي لکه ایوری پروتوکول چې کوم دی هغه پورت نمبر یوز کوي. دا دینه علاوه بیا زموږ سره دویم قسم چې کوم دی هغه رجسٹر پورت ایڈریسز دی. رجسٹر پورت ایڈریسز رجسٹر نیٹورک اپلیکیشن سافټویر یوز کوي. دا غیر زموږ سره د سٹارټ دی د 1024 نواله او 49,151 پورې دا رینج چې کوم دی دا زموږ سره رجسٹر پورٹ رینج دی. رجسٹر پورٹ ایڈریسز دی ته وایي. دا رجسٹر پورٹ ایڈریسز چې کوم دی دا رجسٹر نیټورک اپلیکیشن یوز کوي لکه یو اس کیو ایل سرور دی دا غي د پاره یو خپل سافټویر دی هغه په سرور باندې انسټال او اوریکل یو سافټویر دی PHP یو سافټویر دی کویک بوک یو سافټویر دی یو داسې بل یو نیټورک اپلیکیشن دی چې هغه په سرور باندې انسټال کو دا هغه بیا مونږه د کلاینټ نه ایکسس کوو چې دا کلاینټ نه کله ریکوست راشي نو دا غي د پاره خو په کار د سورس آی پی بګي سورس میک ایډریس بګي سورس پورټ بګي ډیسټینیشن آی پی بګي ډیسټینیشن میک ایډریس بګي ډیسټینیشن پورټ بګي نو پورټ ایډریس بګي کم رینج نه پورټ ایډریس بګي د 1024 نواله د 49,191 پورې او دا رجسٹر پورټ ایډریسز دي. ته چې یو اپلیکیشن جوړ کې نیټورک اپلیکیشن جوړ کې او دا ته سټانډرډایز کول غواړي او دا ته بیا سبا په کارپوریټ نیټورک کې رن کول غواړي نو د لپاره به ته بیا سکه پورټ ایډریس به ته اخلي او دغه پورټ ایډریس به دغه اپلیکیشن ته اساین کې نو هر کله چې دغه سافټویر په یو سرور باندې انسټال شي او دغه لپاره یو ریکوست راغی نو هغه ریکوست کې هم دغه سپیسیفیک پورټ ایډریس او کم چې تا په سافټویر باندې ورکړی دی نو دی به سرور ته کله ریکوست راغی په سرور باندې ویب سرویسز دی FTP سرویسز دی SMTP سرویسز دی او هم ستاسو اپلیکیشن دی نو که پورټ پکې ستاسو اپلیکیشن نو ستاسو اپلیکیشن به ریسپانس ورکړي نور به نه ورکړي کدا چې ګدا نور د پاره نو نور به ریسپانس ورکړي ستاسو به نه ورکړي نو دا پورټ ایډریس چې کوم دی دا بیا منګه د دې رجسٹر نه ورته اساین کو او دا منګه اخلو. د دې نه بعد زموږ سره دریم ټایپ چې کوم دی هغه ته ډاینامیک پورټ ایڈریس وای او ډاینامیک پورټ ایڈریس چې کوم دی دا اپریټینګ سیستم اتوماتیکلی جنریټ کوي. ما چې دا د سورس خبره کوم کنه سورس پورټ وای ډیسټینیشن پورټ وای نو زموږ سره رینج سٹارټ کیږي د 49,152 نواله 49,152 نواله د 65,535 پورې 65,535 پورې دا رینج چې کوم دی دا زموږ سره ډاینامیک پورټ ایډریس رینج کې راځي او ډاینامیک پورټ ایډریس رینج چې کوم دی دا وینډوز اتوماتیکلی جنریټ کوي او د کلاینټ اپلیکیشن ته یا کلاینټ سافټویر ته اتوماتیکلی دا اپریټینګ سیستم اساین کوي. کدا اساینمنت نه وي نو موږ ته بل ډیره مشکله وي لکه زما د FTP لپاره سرویسز ایکسس کول غواړم نو ډیسټینیشن سایډ باندې خو یا 80 دی یا 443 دی نو سورس سایډ به زما سره سوي دا چې هر ډیفرنٹ اپلیکیشنز دي نو کله دغه لپاره ما سورس پورټ هم مینول لګا کول نو لیندي پروسیسونه د دې پرابلم ختمولو لپاره د پرابلم سالو کولو لپاره اپریټینګ سیستم اتوماتیکلی د دې رینج نه یو پورټ نمبر رالي او دغه نیټورک اپلیکیشن چې کله ته سیشن اسټابلیش کی دغه ته اساین کیږي او دغه پورټ ایډریس په ذریعہ باندې د ډیسټینیشن ډیوایس چې کوم پورټ ایډریس دی دغه سره کمیونیکیشن کیږي. نو دا زموږ سره درې قسمه ایډریسز او الریډي به تاسو تیوري لیکلي او په دې بورډ باندې تاسو ته ما یو بریف اوورویو درکړه چې سم مسلې نو تاسو ته چینل ما الریډي ویل چې په هغه باندې ویډیوز اپلوډ به ان شاء الله او فیوچر کې به نور هم اپلوډ کیږي تاسو په هغه کې کوېسچن کولای شئ او دا هغه به ان شاء الله تاسو ته انسر ملويږي. نو دا زموږ نن لیکچر په دې لیکچر کې موږ دا ایډریسینګ ډیسکس کړو آی پی ایډریس میک ایډریس پورټ ایډریس څه کوېسچن به کې ایمیل کولای شئ او دعاګانو کې میاد ساتئ ان شاء الله نیکسټ لیکچر کې بیا ملاقات کیږي دا غو اجازه غواړو. الله حافظ.